د خیبر پښتونخوا سی این جی اسوسییشن د اعلان تر مخه په خیبر پښتونخوا کې ټول د سی این جی سټیشنې بندې دي د کوم له وجې چې عام اولس د یو شمیر ستونزو سره مخ دي. دغه شانې په نوخار کې هم د سی این جی سټیشنې بندې دي. دا مهال زمونږ همکار ماجد خټک د نوخار سی این جی او سټیشن کې ولاړ دی. تفصیل ته معلومه و جی ماجد خټک خبر مو کوي؟ جی بالکل، د سی این جی اسوسییشن خیبر پختونخوا لخوا جاری کړی شوی اعلان مطابق نن د خیبر پختونخوا زیاترو ضلعو په شمول نوخار کې هم ټول سی این جی سټیشنې بند کړی شوی دي، چې له وجې عام ولس ته سخت ستونزو سره مخ دی. او سی این جی سټیشن بندېش له وجې د وړو ګاډو کتارونه په نظر راځي او په پټرول اچونو مجبوره شوي دي. او دغه رنګ وړو ګاډو باندې مزدوري کوونکو سی این جی ګاډي مالکانو ته سخت مشکلات سره مخ دی. د سی این جی اسوسییشن خیبر پختونخوا د مشرانو وینا مطابق سی این جی سټیشن به تر هغې پورې بند وي چې تر څو پورې حکومت لخوا جاری کړی شوي ګیس کې 193% اضافه فیصله واپس کړی شوې نه ده. او د سی این جی سټیشن به تر هغې پورې بند وي چې تر څو حکومت چارواکو زموږ ټولې فیصلې منظور کړی شوې نه وي. د سی این جی سټیشنو بندش فیصله پرون شپږ بجو نه شوي چې تر اوسه پورې نوخار کې ټولې سی این جی سټیشنې بندې دي. جی